په اسلام آباد کې مسلسل سلور غنټو باران وجه سیکټر ایچ دیار لس کې په اوبو کې ډوب شوره ایچ دیار لس اماراتونه بیسمنټس ته اوبه داخل شوې دي باران لوجه خلکو ته په لکونو روپۍ نقصان رسیدل دی خو تر اوسه پورې امدادي ټیمونه د غزې ته نه دي رسیدلې خلک د اماراتونو نه بهر د مرستې لپاره منتظر دي تفصیل معلومو د خپل همکار الله نور وزیر نه جی الله نور وزیر خبرم کوي په دیړه خپل همکار سره د رابطې کوشش کوو تاسو له خبر درکوو اسلام آباد کې مسلسل سلور غنټو باران له وجې سیکټر ایچ دیارلس په اوبو کې ډوب شوې ایچ دیارلس عمارتونه بیټسمینس ته اوبه داخل شوې دي باران له وجې خلکو ته په لکونو روپۍ نقصان رسیدل دی خو تر اوسه پورې امدادي ټیمونه د غزې ته نه دي رسیدلې خلک د عمارتونو نه بهر د امداد په منتظر دي زموږ همکار مو سره په لاین باندې رہے جی الله نور وزیر تفصیلات راکې په دیړه جی بالکل نور اسلام آباد کے چکم مسلسل سلور گھنٹے باران ہو داخل دے وجہ نا چکم سیکٹر ایچ تیرہ دے اگا پوبو کے ڈبشوے دے ایچ تیرہ چکم علاقہ دا پدے کے چکم امارتونا جی آگے بیسمنٹ تا ہم اوبا داخل شوے دی دے خلکو پلکون روپے نقصان ہم شوے دے چکم امدادی چی مونا دی آگا پدیر زیاد تیم نپس ووس بکیدار رسی دل دی سلور گھنٹے مسلسل بارانو چکم تیز ہوا وار سرا او چکم بارانو دا غیر دی وجنا چکم دا غن نقصان دی خلکو تر رسیدل دی خلک د کورونا نه امراتونو نه بهر تر وتل دی او چکم امدادی ټیمونه دی اغا هم وڅ بقاعده دوی خپل کار شروع کړی دی چکم بیسمنټ دی دا غیر نه دی بوبو دی استلو چکم مشینګری دا باغ باندې دوی اوبو باسي چکم سیکټر اشتره دی یو دوه ورځې مخکې هم چکم باران شوی او پاغه کې هم مختلف چکم کورونا دی اغه ته هم وبن نه وتل وی چکم کوسی وی پاغه کې هم او بجما شوی وی دغه دی وجه نه هم چکم د خلکو نقصان و اغه هم شوی وو دغه باوجود هم چکم انتظامیا دا اغه بر وخت چکم انتظامات دی اغه یې نه دی کړی نن یو ځل بیا چکم باران دی مسلسل څلور غنټه باران نه پات چکم سیکټر اشتره دی اسلام آباد سیکټر دی پاغه کې او به داخله شوی دی بیسمن ته هم کورونا ته هم او چکم مختلف پلازی دی اغه ته هم نو جاګه د وژنې کوم خلک دی الټا مقامي هغه ته سخت تکلیف هم دی او د خلکو نقصان هم ډیر زیات شوی دی.